چبیتہ چاته ټټ نشي ننګیاله زما ژوندون کا چبیتہ چاته ټټ نشي ننګیاله زما ژوندون کا زړه زما د مسلمان وی تفکر مې د پختون کا خدای زیات ک یو پلسا د پختو د لیلا حسن خدای زیاد کا یو پلسا د پختو د لیلا حسن بیا زما مینهم زیاتا یو پلسا تر مجنون کا بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو مینوالو یو واری بیا راغلی اوس میلا ته نور سید قریشی لالا کلی ته او نن هغې سره راغلی وو هغې سره څو خبرې کوو نور سید قریشی بابا سره د خبرو نه مخکې د هغې دوه شعرونه تاسو سره شریکول غواړم بدنیتی د پښتون وینه کې ګډون دی ځکه وروستو د قومونو نه پښتون دی او پښتانه اول په خپله مشر جوړ کړي بیا یې وروستو شرموي دا یې قانون دی هم د دغه شعرونو خالق نور سید قریشی بابا سره ځو السلام علیکم وعلیکم السلام نور سید قریشی بابا راغلي و ستاسو کلي ته اسمیلا ته ژوند مو څنګه تیریږي ژوند هم ښه تیریږي له خیره ستاسو زه ډېره مننه کوم چې تاسو راغلی او زما نه څه شعرونه یا څه خبرې نوټ کړئ او ستاسو زه ډېر زیات منونکی یم ځکه چې تاسو خپلې پیسې ولګولې او خپل وخت هم خراب کړو ما پسې راغلی وخت مې ښه تیریږي خو د خپو نه خراب یم هم بالکل نور سید قریشی صاحب مونږ انشاءالله د صوابۍ د پښتنه سیمه کې په پښتونخوا کې خصوصا ټولو کلو ته به ځو هم تاسو غونده کې مشران چې کوم دي هغې سره به ستاسو دا مرکه چې کوم دی نو دا به په دغې شیشه باندې ښایو د ټولو مینهوالو ته ټولو پښتونخوا ته دا راته ووایي چې څنګه شاعري کوئ او که څنګه کومه شاعري کومه کله کله کومه خو اوس ضعیف شوم که نه او کمزورې شوم خپې مې کار نه کوي نو په دې وجه باندې کم شعرونه جوړومه خو ښایسته جوړومه زه چې ښکلي نه نو هغه نه خوښوم نور سید قریشی بابا عمر څومره دی اوس عمر یو کم اتیا کاله مینهوالو بالکل دا د ده ماشاءالله نور سید قریشی بابا چې کوم دی نو عمر یو کم اتیا کاله دی خو مونږ کتلی دي په ټوله ضلع صوابۍ کې په پښتونخوا کې او د پښتونخوا په ټولو ضلعو کې په بیلابیلو ضلعو کې نور سید قریشی بابا هم دغه شان کال مخکې لکه یو کال تقریبا نو شه دی وزیر کورنۍ مو ته خو کال مخکې به ما دی کتل هر ځای ته هر مشاعرې ته ځان رسول لري تاسو مختلفو په دې شیشوم کتل دي مختلفو په ټي وي ګانو کتل لري نو د نور سید قریشی بابا نن چې کوم دینو پس پیلا کی او نن سبا هم دغه ځای کې په دې خپل پټو کې د خخ خیستا ځایونه دي شاته خپل اړټ ته ور سره پټی دي نو پاږی کې خپل ژوند کوي نو نن مونږه د دې سره غړي و د کلی ته او هغه مونږ ته خبره دا غینه مخکې وکړه چې زه خو په دې ټوله ځله صوابۍ په خلک لکه ما خوښي خو ګورې ماتم دا ټول خلک پښتانه خواږه دي نو نور سید قریشی بابا دا راته ووایي چې مشاعرو له څنګه وزی راځئ زه نشم اتلی او چې زما نو څوک را پسې ګاډې راولي نو ما به وزي وي خامخاسې ناسیه خو نه ناسیه ځکه چې ما سره ډېره مینه ده څومره جرګې چې دي که هیواد جرګه ده که د یار حسین جرګې دي که د نوي کلي جرګې دي که د سوات جرګې دي که د بونیر جرګې دي که د پېښور مردان جرګې دي نو ټول زما ډېر زیات خاطر کې خدای دې خاطر وکړي زما په زړه کې دومره مینه دی وایم چې په دې ټولو شاعرانو ګرځېدی خو ګرځېدی نه شم بالکل مینهوالو دا نور سید قریشی بابا یو خبره تاسو ځان سره یاده ساتئ چې دا نور سید قریشی بابا چې په کومې مشاعره کې نه نو یقینا چې د هغې مشاعرې کې هغې په خوند کې چې کوم دی نو نیمګړتیا پاتې وي نو هغه نیمګړتیا چې کومه ده هغه په څه وجه باندې پاتې وي نو هغه به نن تاسو انشاءالله دې نه خپله اورئ زموږ د ګرانو مینهوالو ته د لیدونکو کتونکو ته دغې ته به تاسو نن لومړی څه ډالۍ کوئ زه ورته به غزل ډالۍ ارشاد دغه کوشش وکړئ د غزل لته زمونږ دا غزل به موي راته ورسره ورسره به چې کوم دینو چاربیت مې اوسو ان شاء الله وایم بک خیر ارشاد دغه غزل وای وای سوق چې عاشق شي د منصور سوق چې عاشق شي د منصور غوند بدار ترسي څوک چې عاشق شي د منصور غوندې بدار ته رسي چې سر مال دواړه قربان کی هله یار ته رسي زر چې زرګر ګرم کی بیا پی گزارو نه وکي هله د ښکلې معشوقې د غاړې هار ته رسي چې سر مال دواړه قربان کی هله یار ترسی کیږي ازمیخ پاشکانو عشق سټو کین دی
بلال دا غنه خوري خليل پكي انگار ترسي چي سرو مال دوالا قربان کی حليار ترسي حسي بس باوي علاج قد لقمانا كوي حسي بس باوي علاج قد لقمانا كوي چي پريز نكوي صحت با سنگ بیمار ترسي چي سرو مال دوالا قربان کی حليار ترسي حق د مظلوم چخری ظالم دے ک تسبیح اڑوی حق د مظلوم چخری ظالم دے ک تسبیح اڑوی آہ د مظلوم دستر گرب کی کردگار ترسی چ سر مال دوالا قربان کی حلیار ترسی منم چٹول خکل دیو پکی بدرن نوینم داس خونشتا چی زما دیار وکار ترسی چی سرو مال دوالا قربان کی حلیار ترسی منم چٹول خکل دیو پکی بدرن نوینم داس خونشتا چی زما دیار وکار ترسی چی سرو مال دوالا قربان کی حلیار ترسی کد چازر کلو نو مر شیخ مرگ دے آخر پلک زہد کی دغزر کلو نشمار ترسی آہ د مظلوم چخری ظالم دے کتسبیح اڑوی آہ د مظلوم دستر گرب کی کردگار ترسی قریش بام ترسی دل داس آسان خون دی چیے مزل ستڑ کی حلا کڑمار ترسی چی سرو مال دوالا قربان کی حلیار ترسی دا مدا تے خیال راغے چی دا منگا خکو و بد کو خمر بھی نبینو خار سکو جواری کو ظلم پا مظلوم کو ودام افسوس کردی چی پسارا دخ کلیار دخور کورو وینم ولی با نجالمان درب دیارانو پا کبرونو چی سمسورو وینم ولی با نجالمان دمر خیست مخونا تشرم دل گلونا دیر پا کیونا زونا خوریش الهدونا وار میں خطا شی دے بیلتون چی دم رزورو وینم ولی بن جالمان درب دیارانو پا کبرونو چی سمسورو وینم ولی بن جالمان کفکیران لالل داس شاہان لالل ٹول پارمان لالل سری گریوان لالل وی تھانے والا پران ہے فقیران لاڑل داس شاہان لاڑل ٹول پارمان لاڑل سری گریوان لاڑل بس لک سات یہ پپا لنگ چغیو شور وینم ولی بن جالمان درب دیارانو پا کبرونو چی سمسور وینم ولی بن جالمان چی پسارا دخ کلیار دخور کور وینم ولی بن جالمان دا چنازی گی پسا دمرا سر بی گی پسا چن یری گی پسا دے بپوی گی پسا چکم انسان دا تکبر پنیلی سور وینم ولی بن جالما درب دیارانو پا کبرونو چی سمسور وینم ولی بن جالما روز د قیامت نوینی آسخ صحت نوینی درب طاقت نوینی خپل جہالت نوینی چپ د ظالم پا مظلومانو ظلم زور وینم ولی بن جالما درب د یارانو پا کبرونو چی سمسور وینم ولی بن جالما چنے کردار ندے دغا اخیار ندے چی پریزگار ندے سدے چی خوار ندے چلک بود پا غٹ استرگو ایشم کورو وینم ولی بن جالمان درب دیارانو پا کبرونو چی سمسورو وینم ولی بن جالمان
رب دے ورکڑے کمال دے بم گیر شی پجال ور سر نشت دے مال خفیش مپحال رب دے ورکڑے کمال دے بم گیر شی پجال ور سر نشت دے مال خفیش مپحال چکوری شی پس میلا کلی کی سر تور وینم ولی بن جالما درب دے یارانو پا کبرونو چی سمسور وینم ولی بن جالما گرانو بینوالو تاستا با معلوم ہوئی دا نور سیرا کتاب چکم دینو دا چاپ شوے دے او نور چکم دے نور پر ڈوبیدو نو دا با انشاءاللہ چاپ کی گی چپا کی چربیت غزل ناتونا حمدونا دا پاگی کے شامل دی او بل چکم دینو بل کتاب پا چاپ کی دو کی اغوی چی تیار دے او اغد دا نور ڈوبیدو نو دارا تاوائی چی دا نور سیرا او دا نور ڈوبیدو دا دو کتابونا نو دے بارا کے سوئے زمانگا دے کتون کو دا دیتا دا وائم چی دا نور سیرا چی دا نو دا رو رو خوری گی خو چکل ڈوبی گی نو بس خاتمہ دا او زمان عمرم دا سے شو چی دا خاتمہ دے کنا چی نور دو بیگی خوش پر آروان شو کرد کتابو لکه مکمل تیار مکمل تیار ده که خیری سنگ دا ملگیری چی ساسو کم لیدون کو کتون کری او دا شانسو غواری چیار دا مونگا چاب کو ولا یاغی که ورسر مدد کمک نو تا سوی بدی اکلا خوی مخ دا با دیر خو کی زکا چیز خو غریبی ما غریبی ما کنا نو پا دی وجه بانده که ما سر دا کمک چاو کو کمت او کو دغاو کنو دا با دیر خو کی والو کتا سچری وګوري د زل ثوابي سره سره په خیبر پختونخوا کې بیا په اماراتو کې ډیر غټ غټ تنظیمونه دي ادبي تنظیمونه دي نو زمونږ به د ټول ادبي تنظیمونو ته یو ریکوست یو مداوی او یو باغی ته خواستي چې تاسو نور سید کولی شي بابا سره راشي سمیلاتا او داغه د یو کتاب چې کوم دی چاپ کېدو ته پاتې او پات سب چاپ کېدو ته سچ بالکل لګړو روپې سو ته پاتې نو مهرباني وکړئ راشي دا زموږ تلان دي دا زمونږ د جبه ساتونکو لپاره ته هم دغه د کوم سترګې او زکه خدا شاعران چې کوم دی دا جبه ژوندې زکه پاتې کیږي چې زمونږ په معاشره کې دا شاعرانی چې د دنیا زما په دې چار بیت کې یاد کړی چې دا سدي چې سل جڑا د غم کوي سل په غړي دلی شنو ګوره علم دنیا کېل دې کنه دې چی سل پک خوشحال شی نو سل دا غم جڑا کوی سل دعا دا بلا غواری بل تا سل دعا کوی سل چی امیران چی دا سی سل کس گدا کوی سل بلا کوی ورک سل دا بلا دا غختلو شی سل جڑا دا غم کوی سل پا گڑی دلو شی او غریب دا غلام ہے پا پڑیخ کیل دے کن دے نو گوری علم دنیا کیل دے کن دے سل مانا چورانی شی سل نوری جوڑی خکولی شی سل جو نظری شی دا سی سل کچا غندلی شی سل گلو نو اٹو کی گی سل پک خزلی شی نو سل کلو نو عمر تیر دا سل پشمار لو شی او سل جڑا دا غم کبی سل پا گڑی دلو شی جو اندون پا تیری دول قدر ایل دیکن دے نو بوری علم دنیا کے ایل دیکن دے د سلو دور تیر شی جوړ د سلو شی دوران پکی سل کس زلمی شی دا سی سل شی بوډاگان پکی سل پکی غرورو کی سلو پی جنی زان پکی نو سل چه ور تراشی دا سی سل تین پتلو شی او سل جڑا دا غم کبی سل پا گڑی دلو شی دا عمر دا دنیا پا خوب کی سیل دیکن دے نو گوری علم دنیا کیل دیکن دے سل کد بینکو نشی دا سرو دا کر کرش ولا سل وارا با پاس شی چی چیستانی تا پورش ولا داوائی کوریشی بی سیار دی اولی دل ایرش ولا او آخو بد سفر دی کمالک دا سلو کلو شی سل جڑا دا غم کبی سل پا گڑی دلو شی شاعر پا سری شیر می فیل دے کن دے نو گوری علم دنیا کیل دے کن دے رو بائی دا چه پلار نک تیر شی وی ظالمان دی داغی نو سی خانی کبی خانان دی او بن ساتی علا لباند کور خپل چی مرداری خرید دیر سخاوندان دی او بن ساتی علا لباند کور خپل چی مرداری خرید دیر سخاوندان دی دوڑو مرغو پا جالو کی بچی خوری سار بشوی پا دیدی دوار کارغان دی دا غریب خلق دی غٹو خلقو خور امیش گڑی بی دی خوری چی شرم خان دی دا چا گور پا سونو مرو بی دی دا چا زید کبر نشت غلامان دی
د چا ګوره په سونو مرو بی دی د چا زید قبر نشتا غلامان دی افسر د غټو غټو وراثت ته اغس پاندی چې د خدای غریبانان دی کم غریب چې د دارو پرمان مړشی بے احساس دولت من قاتلان دی قریشی بس کا گلی د چان مکڑا داد خپل پاکستانی مسلمانان دی گرانو مینوالو امید لرو چې ان شاء الله دا پروګرامونه به تاسو زموږ خوښوي منګه با د خیبر پختونخوا د ټولو زلو مختلفو شاعرانو سره زو او سره مرکې کوو او د دا قسمه زمونږ چې کم ستر مشران دي د پښتو لیکوالان دي کم د دې قوم چې کم معماران دي او دغه خلک چې کم بزرگان دي او شاعری کوي نو ان شاء الله زمونږ کوشش داره چې به تاسو تغیر په مخامخ کو او تاسو نه به مونږ دغه یو توقع لرو چې تاسو خپل فیډ بیک مونږ ته راکوئ او مونږ ته دا قسمه شاعرانو معلومات هم راکوئ گرانو مینوالو د خپل کیمرامین د خپل ټولو ملګرو سره د خپل پروڈیوسر سره مالرک اجازت دله الله پامان.